السلام علیکم هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او د سرجامې او پتان وي. په تیرو کلاسونو کې موږ پر پایتان ایکسپشنز باندې خبرې وکړې، څنګه په پایتان ایکسپشن هینډل کولی شو، بلټن ایکسپشن، یوزر ډیفاین ایکسپشن. بیا له هغه وروسته موږ تاسې پر پایتان انپوټس باندې خبرې وکړلې چې څنګه کولی شو پایتان کې د یوزر څخه انپوټس واخلو او یا هم د کیبورډ انپوټ واخلو او پر هغه باندې مختلف ډول عملیې اجرا کړو. نو له هغه وروسته موږ تاسې راځو پایتان فایل هینډلینګ، یعنې څنګه کولی شو چې موږ تاسې په پایتان کې فایل هینډلینګ وکړو، چې موږ تاسې ډېر کارونه فایل ریډ کو، فایل رایټ کو، فایل ووایو، فایل ولولو، فایل کې لیکنه وکړو. نو دغه په پایتان کې څنګه کولی شو دغه عملیه. نو لومړی موږ راځو څنګه یو فایل په پایتان کې خلاص کړو، یعنې اوپن فایل. څنګه کولی شو موږ تاسې په پایتان کې فایل اوپن کړو، یعنې موږ تاسې ټکسټي فایل وي، باینري فایل وي، دا څنګه کولی شو په پایتان فایل کړو. موږ تاسې د هغه لپاره اوپن فنکشن لرو پایتان کې، یا اوپن بیلټ میتھډ لرو پایتان کې چې فایل نیم ورڅخه غواړي او له هغه څخه وروسته موډ غواړي، یعنې دا فایل په کوم موډ کې موږ تاسې اوپن کوو، رایټ موډ دی، ریډ موډ دی، همداسې هینډ موډ دی. نو دغه به موږ تاسې کار وکړو. له هغه وروسته موږ تاسې په پایتان فایل کې ریډ فایل لرو، یعنې د پایتان ریډ موډ فایل لرو چې څنګه کولی شو پایتان کې یو فایل ریډ کړو. موږ تاسې د فایل ریډ فنکشن لرو، یعنې ډاټ ریډ چې دا هم بلټن میتھډ دی په پایتان کې، له دغه څخه استفاده کوو. څنګه کولی شو پایتان کې یو فایل رایټ کوو چې رایټ فایل دی، له هغه څخه موږ تاسې خپله په پایتان کې رایټ یو فنکشن لرو چې هغه ته موږ تاسې ټکسټ پاس وو چې دا یې په خپله په فایل کې رایټ کوي زموږ تاسې لپاره. هغه وروسته موږ تاسې څنګه اپډیټ فایل دی. اپډیټ فایل څخه مطلب دا دی چې موږ تاسې فایل په اني وخت کې رایټ کو او رایټ نه سي، یعنې مخکینی ډیټا په فایل کې پاتې سي، مخکینی لیکنه پاتې سي، نورې لیکنه ور اضافه کړو، یعنې اپډیټ سره ته ورسوو یا ورایټ نه سي دا فایل. نو موږ تاسې په هغه کې د فایل ډاټ رایټ میتھډ لرو، خو دلته موږ تاسې موډ چینج کېږي، نور فرق نه لري، یوازې هغه موډ چینج کېږي. که چېرې راسو دلته موږ تاسې جوپیټر نوټ بک چې خپل آی ډي ده، نو موږ ته پایتان چې دی هغه خپله موږ تاسې یوزر ته دا توانایي ورکوي چې د یو فایل خلاص کړي یا یو فایل ریډ کړي یا رایټ کړي، چې په دغه کې ریډ او رایټ دی چې موږ تاسې کولی شو پایتان کې همداسې دغه فایل باندې اپریشن اجرا کولی شو، د ریډ او رایټ اپریشن اجرا کولی شو. دغه کانسیپټ د په ډېرو لنګویجونو کې شته دی چې موږ تاسې د فایل کانسیپټ لرو، په جاوا کې، په سی پلس پلس کې، په سی کې، په دغو ټولو کې موږ تاسې د فایل هینډلینګ کانسیپټ لرو چې څنګه یو فایل اوپن کړو، څنګه په هغه کې رایټ وکړو، څنګه دغه فایل څخه ریډ وکړو. خو دلته مهمه دغه ده چې موږ تاسې فایلونه ډېر فنکشنونه لري چې له هغه څخه موږ تاسې کولی شو که وکړو اوپن فنکشن دی before performing any operation on the file like read and write. First we have to open the file. له دې د مخه چې موږ تاسې په یو فایل کې ریډ او رایټ وکړو، د هغه د مخه موږ باید تاسې فایل اوپن کړو، یعنې دغه یو فایل خلاص کړو چې موږ تاسې په پایتان کې یو بلټن فنکشن لرو چې د اوپن په نامه ده، چې دغه موږ تاسې ته دا زمینه برابروي چې موږ تاسې یو فایل اوپن کړو. We have specified the mode which represent the purpose of file opening. بیا موږ تاسې یو سپیسیفیک موډ لرو دغه فنکشن ته چې هغه دغه فایل موږ ته په کوم حالت کې اوپن کړي، د ریډ په حالت کې وي، د رایټ په حالت کې وي، او که یا هم د اپینډ په حالت کې وي. که چېرې راسو موږ اف یو وریبل ډیکلیر کوو، بیا اوپن فنکشن دا سینټکس دی، فایل نیم ورته لیکو، هغه وروسته د فایل موډ ټاکو چې څنګه کولی شو دا فایل په کوم موډ کې موږ تاسې خلاص کړو. که راسو موږ دلته شپږ موډه لرو د فایل خلاصولو لپاره. لومړی آر چې دی اوپن ان ایگزیسټینګ فایل فور ا ریډ اپریشن، یو پخوانی فایل چې دی هغه موږ تاسې د ریډ اپریشن لپاره چې یوازې له هغه څخه لوستل کولی شو خلاصوو. ډبلیو موډ چې دی اوپن ان ایگزیسټینګ فایل فور رایټ اپریشن، یو پخوانی فایل چې موجود وي هغه د رایټ اپریشن چې په هغه کې موږ تاسې لیکنه وکړو د دې لپاره خلاصوو. If the file already contains some data then it will be overridden. که چیرې په دغه فایل کې مخکې کومه ډیټا موجوده وي، نو دا اوسنۍ ډاټا چې موږ رایټ کوو دا پر هغه اورایټ کېږي، یعنې پخوانۍ ډیټا له منځه ځي او دغه ډیټا پر هغه باندې اورایټ کېږي، نوې ډیټا. بل اوپن ایگزیسټینګ فایل فور اپینډ اپریشن، د اپینډ اپریشن لپاره موږ تاسې یو فایل خلاصوو، it won't override in existing data. په دغه اپینډ موډ کې موږ تاسې که چیرې په فایل کې پخوانۍ ډیټا موجوده وي نو هغه له منځه نه ځي، یعنې پر هغه باندې دا نوې ډیټا اورایټ کېږي نه، بلکې د هغه وروسته لیکل کېږي. R+ to read and write data into the file.
ار پلس چې هم ریډ وکولای شو په د ډیټا څخه هم په هغه ډیټا کې رایټ وکولای شو د previous data in the files will not be deleted په دغه فایل کې هغه مخکنی ډیټا نه ډیلیټ کیږي که چیرې موږ تاسو د ار پلس موډ څخه استفاده کوو که د ډبلیو پلس موډ څخه استفاده وکړو ټو رایډ اینډ ریډ ډیټا موږ تاسو ډیټا رایټ کوو او ریډ کوو it will override in exist data خو په دغه حالت کې هغه پخوانی ډیټا چې دغه له منځه ځي او دا نوې ډیټا override کیږي a plus to append write data from the file موږ تاسو د ډیټا د فایل څخه ریډ کوو it won't override in existing data لیکن په دغه حالت کې هم پخوانی ډیټا له منځه نه ځي که چیرې راسو دغه یو فایل زه د kings.txt په نامه لرم که وګورو دا زما txt فایل دی موږ راځو دغه فایل مشخص کوو اوپن فنکشن ته د فایل نیم له هغه وروسته هغه موډ چې موږ وایو دا ریډ موډ دی ار د ریډ موډ څخه استفاده کوي نو د ریډ فنکشن ته کال کوو او په اخر کې فایل کلوز کوو ځکه فایل کلوز کول ډېر مهمه خبره ده که چیرې زه دغه پروګرام رن کړم نو د هغه فایل څخه موږ تاسې دا د ډیټا ریډ کړه چې دغه ډیټا موږ تاسې وایو فایل کلوز وي موږ تاسې څنګه کولی شو چې یو فایل رایټ کړو یعنې بیرته رایټ کړو که چیرې راسو دا همدغه فایل my file.txt زه my file.txt په نامه یو فایل دلته وجود نه لري نو که چیرې دلته فایل وجود ونه لري موږ تاسې دا کوډ رن کړو نو دی د my file.txt په نامه موږ ته فایل جوړوي او هغه کې دغه ډیټا رایټ کوي که چیرې زه دا پروګرام رن کړم که راسم اوس دلته وګورم my file.txt په نامه یو فایل جوړ شو او په هغه کې دا نیو لاین رایټ شوی دی که زه راسم چیرې دغه فایل بیرته دلته خلاص کړم فایل لومړی فایل څخه my file.txt دوهم هغه د دا موډ ورته مشخص کوو په ریډ موډ کې چې غواړم دغه فایل ریډ کړمه نو فایل print file.read میتود څخه موږ تاسې استفاده کوو او له هغه وروسته دغه فایل څنګه کوو کلوز کوو یعنې فایل موږ تاسې به کلوز ځکه که چیرې موږ دا فایل کلوز نه کړو که بیا موږ چې تاسې دا پروګرام بند هم کړو جوپیټر نوټبوک پیتان بند هم کړو خو که چیرې موږ تاسې بیا دغه فایل وغواړو ډیلیټ کړو نه ډیلیټ کېږي ځکه دغه فایل اوپن وي یعنې په یوز فایل کې وینې های نیو لاین که چیرې زه راسم په دغه فایل کې یو نوې ډیټا رایټ کړمه یعنې دغه فایل کې نو هغه موږ تاسې ته دغه کوډ به زه کاپي کړم ورایټ کېږي دا ډیټا زه غواړم دغه فایل چې دی دا رایټ کړم فایل ډاټ رایټ فنکشن ته کار وکړم او دې ته یو ټیسټ فایل ډاټ رایټ یعنې دغه نوی لاین موږ رایټ کوو په دغه فایل کې خو هغه مخکې های نیو لاین هغه ډیټا به له منځه ولاړ شي this is new line به د هغه پر ځای راشي که چیرې زه دا پروګرام رن کړم که وګورو دلته دا ار موډ موږ ریډ موډ ورکړی دی نو ځکه موږ ته ایرر راکوي وایي ناٹ رایټیبل نو زه به د رایټ موډ ورکړم که چیرې اوس دا پروګرام موږ تاسې رن کړو موږ ته کم که چیرې راسو موږ ته کم ایرر پیښ نه شو که چیرې زه دغه فایل اوس رن کړم نو دغه فایل کې به دغه لاین اډ شوی وي یعنې پر هغه به اووررایټ شوی وي چیرې وګورو this is new line یعنې دغه فایل اووررایټ شوی دی خو موږ تاسو ته اپینډ موډ بیا دا کار کوي اپینډ موډ که چیرې موږ دا اپینډ موډ ته واړوو هغه موږ تاسو ته دغه فایل پر هغه باندې اووررایټ کوي نه یعنې دغه فایل نه اووررایټ کوي زه وایم other line که چیرې زه دا پروګرام رن کړم خو موږ ته به کوم ایرر رانه کړي ځکه اپینډ موډ دی که چیرې اوس زه راسم دلته به یو بل لاین هم دې فایل ته اډ شوی وینې هارد other line edit ځکه په رایټ موډ کې موږ اووررایټ کوو یعنې زړه ډیټا اووررایټ کېږي خو په اپینډ موډ کې زړه ډیټا نه اووررایټ کېږي که چیرې راسو دغه فایل موږ تاسې خلاص کړو او دغه وګورو دا دې دوه لاینه اډ شوي دي نو دا و فایل هینډلینګ چې په راتلونکي ویډیو کې به موږ پر فایل اوپنینګ فایل یا ریډ فایل باندې بحث وکړو چې څنګه کولی شو یو فایل باندې ریډ اپریشن سرته ورسو او دغه اپریشن فار لوپ څخه استفاده وکړو په دغه کې تر بیا ښه چاره